السلام علیکم and welcome back. نن زموږ ټاپک دی electric field. ښه په ننني ټاپک کې به موږ کوم پوینټ ډسکس کوو. What is electric field? Number first. Number second. What is test charge? What is electric field intensity? او دغه SI unit او electric field intensity due to point charge. په دې پوینټ باندې به موږ نن خپل لیکچر څه کوو ډیلیور کوو. ټیک شو. نو موږ راځو اول سره electric field. electric field څه ته ویلی شي؟ د electric field for the first time چې کوم کانسپټ ورکړی شوی دی که نه دا چا ورکړی دی مایکل فیراډی ورکړی دی. چا ورکړی دی؟ مایکل فیراډی. او د فیراډی نه مخکې هم دا کانسپټ موجود و. ګریویټیشنل فیلډ و. نیوټن چې کوم لا آف ګریویټیشن پیش کړی و. صحیح ده؟ خو صحیح کانسپټ او کلیر کټ خبره چا وکړه؟ مایکل فیراډی وکړه. هغه څنګه وکړه؟ په کولم لا کې موږ دا ویلو که نه چې دوه چارجونه به یا یو بل څه کوي اټریک کوي به یا به یو بل څه کوي ریپل کوي به. ټیک ده؟ مایکل فیراډی دا خبره وکړه چې نه خو دویم چارج ته راوړی خو رای نه وړي. خو چې یو چارج په یو سپیس کې پروت دی یا په یو ریجن کې پروت دی نو دغه سپیس یا دغه ریجن نه دغه چارج خپل یو اثر شو کوي. لکه په دغه سپیس کې یا په دغه ریجن کې د کوم چارج چې پروت دی دا یو اثر شو کوي. خو دغه سپیس لا دغه یو ریجن لا ته یو بل چارج راوړي نو په دغه بل چارج به څه لګي؟ الکتروسټیټک فورس به لګي. ټیک ده؟ او دا الکتروسټیټک فورس په دې چارج باندې ولې ولګېده؟ دا د دې چارج د فیلډ د وجې ولګېده چې د دې ځای ته ته یو بل چارج دننه کې په دقه چارج باندې څه لګي؟ یو فورس لګي. او په کوم ریجن کې په کوم سپیس کې چې په دې چارج باندې فورس ولګېده تا چې له کوم راوړی دغه ریجن ته دغه سپیس ته به موږ څه وایو؟ الکتریک فیلډ ورته وایو. ټیک شو؟ لکه فار ایگزامپل دلته ما یو چارج کېښوده ځه په دې ریجن کې ما یو پلس کیو چارج کېښوده. ټیک ده؟ اوس ما ته هېڅ هم په نظر نه راځي چې دلته فیلډ موجود دی یا موجود نه دی. نو د دې دپاره ما څه چل وکړو؟ ما راوړو دلته یو وړوکی غوندې چارج مې راوړو هغې له ما نوم څه ورکړو؟ کیو ناټ نوم مې ورکړو. دا چارج ما دلته راوړو. ما چې وکتل که نه نو په دې چارج باندې په دې ډایرکشن کې څه لګېده؟ یو فورس لګېده. ما کېدای شي په دې پوینټ باندې هسې څه مسلې ما داسې کولو دا چارج مې راوچت کړو او په دې پوینټ باندې مې کېښودو. بیا ما وکتل چې په دې پوینټ باندې هم په دې وړوکي چارج باندې څه لګېدو؟ یو فورس لګېدو. په دې ریجن کې چې ما په کوم پوینټ باندې دقه چارج کېښودو نو په ده باندې څه لګېدو؟ یو الکتروسټیټک فورس لګېدو. په دې ځای کې د کېښودو دلته هم پې فورس لګېدو دلته هم پې فورس لګېدو دلته هم فورس لګېدو. ټیک ده؟ دا فورس ګوره دا کوم لاینونه چې ما اخیستي ور دا به ریلي ښکاري نه. صرف د دې فیلډ د پریزنټیشن دپاره دا لاینونه موږ څه کړو؟ اخلو چې دا پې موږ څه کړو؟ ریپرزینټ یې کړو. دا کوم ریجن دی؟ ان دا ټوټل ریجن په کوم ریجن کې چې په دې وړوکي چارج باندې فورس لګېده دې ریجن ته موږ څه وایو؟ الکتریک فیلډ ورته وایو. ټیک شو؟ نو الکتریک فیلډ به اوس څنګه ډیفاین کړو؟ د ریجن آر space around a charge. The region or space around a charge in which another charge experience in electric force in electric force. دقه ریجن ته یا دقه سپیس ته به موږ څه وایو؟ الکتریک فیلډ ورته وایو. ټیک شو؟ ښه اوس ما دلته دا وړوکی غوندې چارج چې ما اخیستی صحیح ده؟ دغه وړوکي چارج له موږ یو سپیسیفیک نوم ورکوو دغه کیو ناټ کړه. دې ته ویلی شي څه؟ ټیسټ چارج ورته ویلی شي.
ټیسټ چارج. او ټیسټ چارج ته ولې ویلی شي؟ دا چارج موږ د څه دپاره یوز کوو چې په دې باندې موږ ډیټیکټ کړو چې په دې ریجن کې الکتریک فیلډ موجود دی که موجود نه دی. لکه دا موږ جست فار ټیسټ یوز کوو د الکتریک فیلډ پریزنس چې دلته الکتریک فیلډ شته او که الکتریک فیلډ نشته. نو موږ ویلی شو چې this charge یا Q naught charge is used to detect the presence of electric field. لکه هغه چارج چې په هغې باندې موږ د الکتریک فیلډ پریزنس ډیټیکټ کوو نو هغې چارج ته به موږ څه وایو؟ ټیسټ چارج به ته وایو. ټیک شو. د دې ټیسټ چارج یوه پراپرټي دا چې دا به د همیشه دپاره موږ څه اخلو؟ پازیټیو به اخلو. لاج پکې نشته، بس کنونشنلي څه اخیستی دی؟ پازیټیو اخیستی. نو چې په کوم ځای کې ما ټیسټ چارج کېښودو نو دا به د دې مطلب به صحیح دا یو پازیټیو چارج دی. دا به صحیح یو سمال چارج به څه به سمال چارج به د ده ویلیو به ډېره زیاته صحیح نیګلیجیبلي سمال وی. میګنیچیوډ وایز چې موږ والو که نه دې میګنیچیوډ به برابري د 1 کولم. نو دې ته موږ یونټ پازیټیو چارج ته هم ویلی شو، یونټ پازیټیو چارج، ځکه چې د دې ویلیو څه ده؟ 1 کولم ده. ښه، اوس کو چېرته د دې پازیټیو چارج په ځای باندې زه نیګیټیو چارج کېدم نو بیا به د الکتریک فیلډ ډایرکشن به کوم طرف ته وي، ټیسټ چارج به فورس په کوم ډایرکشن کې لګي. نو راځئ دا ما لیټ سپوز دا ما یو نیګیټیو چارج کېښود. دلته چې ته اوس ټیسټ چارج کېدې که نه موږ ته پته ده چې د نیګیټیو چارج او د پازیټیو چارج په منځ کې کوم یو فورس وي؟ فورس آف اټریکشن. نو دا کیو ناټ چې دلته زه کېدم نو په دې به کوم طرف ته فورس لګي؟ ټوورډ دس چارج به لګي. که دلته زه کېدم نو په دې به په دې ډایرکشن کې فورس لګي، که زه په دې پوینټ کېدم نو په دې ډایرکشن کې به فورس لګي، که په دې پوینټ کېدم نو په دې ډایرکشن کې به فورس لګي، او که زه په دې پوینټ کېدم نو په دې ډایرکشن کې به فورس لګي، او که دلته کېدم نو په دې ډایرکشن کې به فورس لګي. اراؤنډ دس چارج چې په کوم پوینټ هم تک دی خو ټیسټ چارج به موو کېږي چاته؟ دې یو چارج ته. دې له ما لا نوم نه دی ورکړی، دی زه نوم ورکوم بیا. صحیح ده؟ ښه، د اوس نه ورکوئ ځه کوم یو چارج چې فیلډ جنریټ کوي نو هغې ته به موږ وایو څه؟ سورس چارج. کوم چارج؟ سورس چارج. د کوم چارج د وایي چې فیلډ پیدا شوی نو هغې له ما نوم څه ورکړو؟ سورس چارج. نو دلته سورس چارج پازیټیو دی او دلته سورس چارج څه دی؟ نیګیټیو دی. دې پوینټ باندې ما اوس دغه ټیسټ چارج کېښودو نو دا به موو کېږي ټوورډ دس چارج. که زه دلته کېدم نو دا به موو کېږي ټوورډ دس چارج. که زه دلته کېدم نو دا به موو کېږي ټوورډ دس سورس چارج. او که زه دلته کېدم دا به موو کېږي ټوورډ دس سورس چارج. نو د دې نه دوه خبرې زموږ په دغه کې راغلې په کنسپټ کې. اولنۍ خبره پکې څه راغله؟ خو چېرته سورس چارج څه وي؟ دلته به ولیکم یا دا ترې ما صفا کړه، دا ځای ترې ما صفا کړه. که چېرته دا سورس چارج چې کوم چارج د وجې فیلډ جنریټ شوی دی خو دا سورس چارج صحیح ده پازیټیو وي نو الکتریک فیلډ به صحیح الکتریک فیلډ away from source charge. لکه دلته بعد د سورس چارج نه الکتریک فیلډ څه کېږي؟ ډایورج کېږي. بعد څه به کېږي؟ ډایورج کېږي به د سورس چارج نه. او دویمه خبره پکې څه شوه چې دغه الکتریک فیلډ به صحیح ریډلی آوټورډي. اسانه ده خبره. اوس کو چېرته دا سورس چارج دا سورس چارج صحیح دا نیګیټیو وي نو بیا به څنګه چلي؟ الکتریک فیلډ به وي ټوورډ سورس چارج.
electric field was directed toward source charge. مطلب دا دی چې electric field به کنورج کیږي په چا باندې؟ په source charge به څه کیږي؟ کنورج کیږي. او د electric field به څه readily inward by inward. ٹھیک ده؟ نو د دې ډایګرام نه زما سره دا دوه خبرې راغلې. صحیح شوه؟ سیده ساده کو لیکلی غواړئ نو in the case of positive charge electric field په کوم ډایرکشن کې؟ په دې ډایرکشن کې. in the case of negative charge electric field به په دې ډایرکشن کې. ټیک شو؟ اوس راځو مونږه د electric field به په یو پارټیکولر پوینټ باندې انټنسټي څومره شدت به څونه یا میګنیچیوډ به څومره مونږه معلومو. صحیح ده؟ نو نیکسټ ټاپک زمونږه دی electric field intensity. electric field intensity. electric field intensity. intensity ویلی شي څه ته؟ شدت ته. څه؟ شدت. څومره شدت دی د electric field. لیټ سپوز دا زما سره یو پازیټیو چارج دی. ٹھیک شو؟ او دلته زما سره یو پوینټ دی پی. په دې پوینټ پی باندې د دې چارج د وجې کم electric field دی نو موږ هغه فایند کول غواړو چې په دې پوینټ باندې electric field ویلیو څومره. نو اول به څه چل وکړې؟ ټیسټ چارج به راواخلې او په دې ځای به کښېږدې. ولې دې راواغسته؟ ټیسټ کوو چې آیا دلته electric field موجود دی که موجود نه دی. نو دا خو به ما ته پریزنس شو کړي. په دغه باندې به فورس ولګي او دغه فورس چې په ولګي نو دې مطلب دا دی چې دلته electric field څه دی؟ موجود دی. اوس به شدت څنګه معلومه؟ شدت به داسې معلومه چې په دې باندې فورس څومره ولګېده. که په ډسچارج باندې فورس ډېر لګېدلی و انټنسټي دلته څه ده؟ ډېره ده. که په ډسچارج باندې فورس کم ولګېده نو مطلب دی چې انټنسټي څه ده دلته؟ کمه ده. نو د دې نه موږ یو میتھمیټیکل ایکویشن لیکلی شو چې electric field intensity موږ ریپرزنټ کوو په ای باندې. دا برابر شوه چې په ډسچارج باندې څومره فورس ولګېده. دې ته موږ ویلی شو electric field intensity. مطلب دا دی چې د فورس ویلیو ډېره وه. د دې خبرې مطلب دا دی چې دلته د فیلډ انټنسټي څه ده؟ سیوا ده. خو د فورس ویلیو کمه وه مطلب د خبرې دا دی چې دلته د انټنسټي ویلیو څه ده؟ کمه ده. صحیح ده؟ دا دوه خبرې ته زموږ په کنسپټ کې راغلي. ټیک شو؟ د دې به ایس آی یونټ صحیح ایس آی یونټ. نو د دې نه موږ لیکلی شو د دې ایکویژن نه نیوټن پر کولم. نیوټن پر کولم. صحیح ده؟ او د دې یونټ کله کله دغه هم لیکي وولټ پر میټر هم لیکي. نو دا یې د کوم ځای نه لیکل د وولټ پر میټر؟ دا به په نیکسټ چپټر کې موږ وایو چې electric field intensity دا برابر ده د ګریډینټ اف پوټنشل. electric potential چې کله موږ ګریډینټ واخلو نو هغې ته موږ څه وایو؟ electric field intensity ته وایو. ګریډینټ څه ته وایي دا په هغه کې موږ دا ډسکس کوو، دلته به بحث نه کوو. نو ګوره د ده چې کوم یونټ دی د وولټ ده، د وولټیج چې کوم یونټ دی هغه څه دی؟ وولټ دی. او د آر چې کوم یونټ دی هغه څه دی؟ میټر دی. نو دا یونټ چې کوم دی دا یونټ اصل کې د دې ایکویژن نه راوتی دی. نو که چېرته دا په آپشن کې راغلی چې نیوټن پر کولم او په بي آپشن کې راغلی وولټ پر میټر او یا پکې راغلی بوث اے اینډ بي نو دا آپشن به بیا زموږ سره صحیح ټیک وي. صحیح شو؟ نیوټن پر کولم هم کېدی شي او وولټ پر میټر هم کېدی شي. ټیک شو؟ نو دا زما سره شو electric field intensity. ٹھیک شو؟ اوس راځو electric field intensity due to point charge یا electric field due to point charge. دا زموږ څه شوله؟ نیکسټ ټاپک شو. electric field due to point charge. point charge مخکې په کولم لا کې موږ ویلې ها.
لیټ سپوز دا زما سره یو پازیټیو چارج دی او دې له من دا کنسیډر کړئ چې دا څه دی دا پوینټ چارج دی څه دی پوینټ چارج دی او دلته ما یو پوینټ واخیستو پوینټ پی او زه په دې پوینټ باندې د دې چارج د وجې چې کوم د الکتریک فیلډ دی هغه به زه فایند آوټ کوم لیټ سپوز د دې دواړو په بیچ کې چې کوم ډسټنس دی نو دا ډسټنس څه شو آر دا ډسټنس شو دا آر ډسټنس شو ټیک ده ها اوس موږ ته پته ده چې الکتریک فیلډ انټنسټي برابر ده د اف ډیوایډ بای کیو ناټ دا اف اصل کې څه دی دا الکتروسټیټک فورس دی دا برابر دی د کیو1 کیو2 بای آر سکویر د دې اف ویلو راواخلئ او په دې اکویژن کې څه کوي پوټ کوي نو ای به برابر شي ها دلته تاسو ته ما ویل چې ډسچارج به خامخا ږدو ها چې موږ یې ډیټیک کړو چې آیا فیلډ شته یا نشته نو دلته د دې کیو په ځای د کیو1 په ځای به دا کیو پوټ کړو د کیو2 په ځای به کیو ناټ پوټ کړو ډیوایډ بای څه آر سکویر او هول ډیوایډ بای کیو ناټ نو کیو ناټ به د کیو ناټ څه کو کینسل کړو نو دیٹ امپلایز دیٹ ای برابر شه د چا ساری یو کې کې پریخه ده کې کیو ډیوایډ بای آر سکویر دا زما څه شو الکتریک فیلډ انټنسټي ډیو ټو پوینټ چارج فیلډ انټنسټي فیلډ ډیو ټو پوینټ چارج مثال چې درکلی چې د پوینټ چارج د وجې په پارټیکولر پوینټ باندې فیلډ انټنسټي معلومه کړه نو کوم اکویشن به یوز کړې دا اکویشن به بیا یوز کړې ٹھیک شو اوس د اکویشن ته خیال وکړئ د اکویشن ته دا اکویشن دې طرف ته لږ صفا لیکم E is equal to K Q divided by R square آیا په دې کې ټیسټ چارج موجود دی نه نو مطلب د خبرې دا شه کنه چې دا ای چې کوم دی does not depend upon test charge ها دویم ما ته څه انفارمیشن راکوي چې دا ای چې دی نو دا انورسلی پروپورشن دی چاته آر سکویر ته مطلب دا دی که نه چې د سورس چارج او د پوینټ په بیچ کې موږ ډسټنس سیوا کوو نو د الکتریک فیلډ انټنسټي ویلیو به څه کېږي کمیږي به او د سورس چارج او د پوینټ په بیچ کې موږ ډسټنس څه کوو کمو د الکتریک فیلډ انټنسټي ویلیو به څه کېږي سیوا کېږي ټیک شو دریم نمبر خبره دا ده چې د دې دواړو په بیچ کې موږ ګراف واخلو د ای او د آر په مینس کې نو په وای اکسس به څه واخلو الکتریک فیلډ انټنسټي او په ایکس اکسس به څه واخلو آر به والو نو د دې ګراف نیچر به داسې وي که مطلب دا دی که نه چې د آر ویلو موږ سیوا کوو نو د الکتریک فیلډ انټنسټي ویلو به ورو څه کېږي کمیږي به نو دا زما سره څه شو ګراف شو ټیک شو نو دا و نن زموږ سره زموږ نننی لیکچر الکتریک فیلډ په دې کې موږ کومې خبرې وکړې په دې کې موږ ډیفاین کو الکتریک فیلډ چې الکتریک فیلډ څه ته ویلی شي نو موږ ساده ویلی شو چې د ریجن اور space around charge where the effect of this charge can be felt by another charge this is called electric field بیا موږ وایو سورس چارج چې سورس چارج څه ته ویلی شي نو هغه چارج چې هغه څه جنریټ کوي الکتریک فیلډ جنریټ کوي نو هغې ته موږ څه وایو سورس چارج ته وایو بیا موږ وایو ټیسټ چارج نو هغه چارج چې چا په ترو باندې موږ د الکتریک فیلډ پریزنس ډیټیکټ کوو چې آیا دلته فیلډ موجود دی خو موجود نه دی نو دا ته موږ څه وایو ټیسټ چارج دویمه خبره موږ دا وکړه چې ټیسټ چارج به همیشه دپاره صحیح پازیټیو وي څلورمه خبره موږ دا وکړه چې د دې میګنیچیوډ به چا برابري د 1 کولم به برابري ټیک ده بیا پکې موږ ډسکس کړه الکتریک فیلډ انټنسټي نه سمپل خبره وه فورس پر یونټ چارج دا څه د الکتریک فیلډ انټنسټي ده لکه د فیلډ سټرنث به ته څنګه معلومې چې په ټیسټ چارج باندې څونه فورس لګېدلی دغه د فیلډ څه دی سټرنث دی ها یوه خبره کې پاتې شوه چې د الکتریک فیلډ ډایرکشن به صحیح نو چې په کم ډایرکشن کې ټیسټ چارج موو کېده نو هغه د الکتریک فیلڈ سے دے ڈائریکشن دے. یہ تھا ہمارا آج کا کلاس. انشاءاللہ کل ملیں گے ایک نئے انداز میں ایک نئے جذبے کے ساتھ. تب تک السلام علیکم.